د ریډیو جوهر او د رزل ټي وي د طرف نه محمد علي جوهر ستاسو په درنه خدمت کې حاضر دی. قدرمنو، نن موږ سره سلیم اکبر صاحب موجود دی. سلیم اکبر صاحب که یو طرف ته سماجي اړخ لري، بل طرف ته د سیاسي، بل طرف ته د تعلیم په حواله باندې هلې ځلې کوي، خو سره په لنډ بهر کې شاعري هم کوي. سلیم اکبر صاحب نن راته په دې پروګرام کې څو شعرونه ووایئ چې تاسو خپله ډېر خوښي. سم خیال دی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. روح محمد علي جوهر صاحب او کتونکو، الله تاسو ټول خوشحاله او آباد لري. زه خو شاعر نه یم، خو د کرونا کې ټول بندیوانو د هر چا کاروبار پکې ټپ شو، خو الله دې دا کرونا مرض ختم کړي د ټول دنیا نه، خصوصا د پاکستان نه. چې ټول غریب خلک یو نو روزګارونه په ټپ شي دي، بس کور ناستو نو بل کار روزګارونه بس پکې مو لیک سره شاعري طرف ته رالو. خو سمه خبره شاعر هم نه یم، خو څه لږه ډېره خوشي ده. دا محمد علي جوهر صاحب ناست دی، د دې اصلاح وه چې هغې پکې اصلاح کړې ده او اصلاح کوي وخت په وخت باندې. بل زموږ یو بل ورور دی دې وخت غوښتنه امین الوهاب امین صاحب د نوي کلي، اکثر هغه زه به غزل مزل بولېږم، هغه به د هغې اصلاح به وکړه. او څه وخت کې خو داسې لېږل چا به اصلاح نه وکړو، هر یو به وایي چې ډېر ښه ډېر ښه، خو پکې به کمزوری وي. اوس شکر وروره کمزوری لرګي خو هم پکې ډېر د اصلاح ضرورت دی. ستاسو ټول دپاره ډالۍ کوم او څه غلطي نه هغې معافي غواړم. محمد علي جوهر صاحب دا د موجوده حالاتو په رڼا کې مې لیکلی دی. موجوده حالاتو نه خو زموږ چې اکثره کې غړېدلي لوی شوي نو بس دا ګورو امن نشته په دې ملک کې که نه. نو هر خوا لاشونه دې غورځېږي، په مخ څپېړې چې راکېږي. زموږ دا نظام داسې دی چې چېرته موږ د خوشحالۍ خبر وانه اورېدل. او دویم شی دا دویم عرض دی، انصاف دلته کې چېرته روز په روز ظلم زیاتېږي. روز په روز عدالتونه ډېر شو، ججان ډېر شو، خو انصاف نشته دی. کله یو ځای کې ظلم نه آواز راځي، کله یو ځای ظلم کېږي، کله بل ځای ظلم کېږي. انصاف دلته کې چېرته روز په روز ظلم زیاتېږي او د زاغانو بادشاهۍ کې هر ګل غوټۍ رېجېږي. دا موږ باندې که سابقه او که موجوده دي او که مخکې نو حکومتونه بدل شي، توقعاتو سره زموږ وابسته شي، خو هغه باندې پوره اترو نه شي، نو شاید چې د صلاحیتونو کمي چمن چاته حواله کول پکار وي، نو هغه موږ صحیح خلکو ته حواله نه کړو. نو د زاغانو بادشاهۍ کې هر ګل غوټۍ رېجېږي او په مردارو لګیا شوي ډېرو خېټې نه مړېږي. او دا ښایسته ښکلي یاران چې دا پکې لږ دغه ته خبره کوو، ځکه چې یوازې د خفګانو دغه نه کړو، یو د بله قربانېږي. ډېر خوش قسمت یي چاته چې یو دوه څلور یاران ملو شي، په یو بل میني او د یو بل نظارېږي، یو بل سره مینه محبت کوي. نو زمونږ په وطن کې د دې سیس کمی دی. نفرتونه چې محمد صاحب ډېر زیات دي، تعصبات ډېر دي، خو مینه نشته. نو مینه پکار چې بس ټول یاران ران شو او د یو بل نه قربان شو. او دا شپږم دغه دی، ستاسو شونډو خندا کې هر مین په زړه غوسېږي او ناروا ظلم سلیمه، اخري مقطره جي، ناروا ظلم سلیمه دوی واړه پکې دلیږي. نو خبره چې کله خزان راشي نو پاڼه مورېږي، غوټۍ مورېږي، ګل مورېږي او تش ډنډل پاتې شي. نو دې نظام چې کوم دی زموږ نه ماشومان هم واغستل، تعلیم هم زموږ نه واغست، هغه کم تعلیم چې هغې په شا تربیت وي. نو دا تعلیم داسې چې تعلیم یافته خو ډېر شو، ډیګرۍ خو ډېرې دي، خو انسانیت او شرافت نشته دی. نو زما ګیله مطلب د فرد نه ده، د عمران خان صاحب نوم نه ده، د هغې بل نوم نه، د نظام نه زما ګیله ده. دا ظلم او ناروا نظام چې مسلط دی، دې زموږ نه وړوکي هم واغسته، لوی هم واغسته، زموږ نه اخلاق هم واغسته، شرافت هم واغسته، خودداري هم واغسته. نو د هغې سره ناروا ظلم سلیمه لوی واړه پکې دلیږي. ډېر مهرباني ستاسو، الله مو خوشحاله رهي. ډېره زیاته مننه. سلیم اکبر صاحب نن موږ سره و، هغې نه مو شعرونه واورېدل. دې پکې یو شعر د مینې محبت په حواله باندې و. نو یو شاعر وایي چې دا عمر خو زموږ د محبت دپاره کم دی، او حیران یم چې نفرت ته اوسګارېږي خلک څنګه. ډېره زیاته مننه او شکریه.